هذا لا فشان كده قلت فيوكا خبطر لي ني من الكاميكا وطري سامكونا كولا وبريدي لو عدسل نخطة زمان فراري انا زمارو ما درون بيشارو والي قديدو والا ميلوي شام سرية جي زما بكار باركي وتي وحشي رودري زبيا دعال شريف باركي تي وحشي رودري زمان يا مامولي خونك دريبر؟ دا قبر نصيب نشي بچه او دا قبر پخازه انو ميکانا اغا روكشي دا بياشيك تي دا ماشر آواخلا او پل دان بشوكا جس تا دا شکے پتو لگی جس دا کمی خواري جي مصطفى لالا زود شبنم او شبنم زمانا او زود شبنم دا پارا دا طول دنیا بریدم نو دې سره نو کر شوی يم دې ما ته هميشه سپک سپوري ویلي دي ما برداشت کړی دي خو لاستا ابي زه تیرا نه برداشت نشوا چې هر خبره مې منې نو بیا دې هغه ډرایور ته وایا چې زما پر شوزونه نه ټچ کړی اوکي ستاډر په سر سترګو کم سړی بادر خان د کم سړی د پاره چې تاره سر سوداګانی کولې ملک گلزار خان هغه سړی با سباستا ټوله غلطیانې عدالت ته وړاندې کوي انسپکټر سي ته اوس ماده لته پوزا دا د ملک گلزار ټوله چې ته لاري عدالت ته سرګندې کوي خو ته ما پوزا رحمان الدین سچې زو ملک صاحب سبا وستا گندہ کاروبار عدالت تا سرگن شی تو چرتے ز پتاڑا کیما جانی جہان مصطفی کہتے ہیں حاضر ہے مصطفی او ته هغه سر سر دا هغه تن کې تن سوچ چې زمما سره دا سرکار دې اعلان ته روان کړي دا څوک ته ځان انجام څوک چې د ملک گلزار خان سره غداری کوي دا هم داسې انجامي داسې چیرته روانې ستا کار وشو ملک صاحب اوس زه خپل کار پسې ځم مصطفی ته د دې غدار په شان غدار جوړ لسی ولې چې تا ته زما ډېر ضرورت دی پوه شوې یو بادرخان په قبر کې پروت دی اوس به نور ډېر بادرخانان پیدا کړي
ستاپ کور کې سمره ماشومان ټول نه بدل خاله یو خبره یاد ساده دا د مطلب دنیا دا تلته سوق د چا پروا نه ساتي بانک پا پروا پکار دا تاسو غوند خلکو سره دولاري دي یا د قانون چار دیواری یا قبر تیاریږي ته خو د ملک گلزار خان نیازبینه خورې او بیا ماته په وراثت کې صرف دوه نښې پاتې شوي دي یو زما رور فردل شاه او یو تو شبنم خو ته هم زمونږ دواړو نیازبین لالا یې اوکې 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 لالا سبا به زه کالج ته وختي ځم ولی خیر خو دی کنه خیر دی سبا زموږ په کالج کې فنکشن دی فنکشن ضرورت فائدہ ازم اوکے اوکے بیا دا والا اے ٹی ایم کارڈ تے لسنا والا تے 500 زرو پوری تے سمرا تے زمری رو باسا سبا کے بسم اللہ سوانا هر سو هي و احسان دی رواني دا غر نه لوي وکړه جون کې بده دې احسان بدل ضرور خلاصوم ځانا خو زه دې نه ځان دې دې مردار پسې به اوس پولیس ضرور راځي تم ځا او زم زم خلق د خپل خوځونه کوي کوم چې ماستانو
چی پوہے گے نو بیا تا پوسو نا مکاوا زٹک دا میڈم نو کر بسی او داغا نا خری بسی کی نئی نن را باندې حمله وشوه هغه څنګه ملک صاحب نن را باندې دشمن په شاټ اس خو خدای یو فرشته را پیدا کړ چې زی بچ مصطفی زما په خیال ته رسیدلې سړی و دا راته ووایه چې تا هغه سړی پیژنې چا چې ته بچ کړي نو بیا څوک دی هغه په نوم خو یې نه پیژنم ملک صاحب خو د شکل نه پیژنم چې ډېر ښکلی ځوان دی شبنم ستا خبر خو د سحر د شبنم کدری دی او ډیر رومانټیک نشوي دا غریب سړی سره چې یو دوه خوږې خبرې وکړي نو هغه بیا بل څه بل څه شروع کړي اوس د ځم او ته په ځان باندې یخې اوبه واړوه چې یخ شي شبنم سدی ستا دا ورکینګ بورډ پاتې شو نو بیا را واخله کنه گلزار خانه د خپل خانه ته ډیر خوشاله ای خو یو خبره مې یاد ساته د کګی لارې به دې سمې کې کنه قسم په خدای چې ډیر به دې خپه کم ما ولی خپه کې انسپکټر صاحب خپل ځان خوشاله ساته کله شلو سر نو پوته دې زره جی نو راځه اوړه د سرکار د پوره ماته دومره ملاویږي چې زه ماته گزاره کیږي استاد سوغنده کی ګندګیر به یو هم نه پرېدا انسپکټر صاحب ګندګین روما او د ګندګیری د نومره باندې تاسو روغ تاسو تاسو د سرکار د حل وی نو قسم می دی په خړې چې په ګندګیری کې به تو بټه تو نمبر علم تو بټه تو شاد چا چې پورا نی هغه نه مړ او زما پورا نه وا زکا زنن بچو زما په خیال جوړ نه در باندې نه شه زیاته ختی ده سب شرابی او سب نه شي دا خلا بیا موټ کړه کانګریزان را باندې خپل لیک لے بل موسکی کنه نو خود دې شته کمی نه شکی ستا یې سم نشي چې موټر یو ګډو او آسمان سیر کو دا سوي دل شاد نن خو به زما سره سکی دواړه د وو مسمان سي نو بیا یا څه تا نه خپای مو ولې ما نه خپای بابا یا نو پدې میاش کې راختاره شوې او نور خو دې سره پته نه لګي
باوری یار د کور کمشنر را باندې د بار ګرځېدو پابندي لګولې ده کمشنر څوک دی نوابیا څوک ته آشنا زما پلار دی کنه ډېر ورانې نوابیا اوس د ماسټر صاحب ته کمشنر وویلې کمشنر خو ځکه دی آشنا چې هغه ډېر ډېر سخت دی د مشرانو د خولې وینا ده آشنا چې د کور مشر دی چاټي نو کشاران به ټېټي شکر وباس آشنا چې په کور کې د زما په شان مشر نشته نه بیا به د په کور کې کرکټ کولو د مشرانو د خولې وینا ده آشنا چې مشر د خدای د کارغان هم نه ورکوي او بیا ستا په کور کې خو ستا مشر ستا پلار دی نو زما په کور کې زما مشر زما لالا دی شبنم دلشاد که دا اصل او دا نسل خبره نه وای نو ما به ستا سره واده کړی و انسپکټر صاحب موږ د یو دم اولاد یو صرف فرق دونه دی زه ستا په خبره ورسېدم خو مطلب دا دی چې زه ستا شم او ته زما شې که رښتیا وې کم بې غیرته به دروغ وي نلالا داغه د کالج چټیانه وی دما ویل راځه زه مې ورځ دوه پاره کور ته لاړ شم بابرا زما منی واده لا غاړه کیدا چې واده لا وکړه دې کور لا به تور سره راشي چې کور دې جوړ شي نلالا اول حق ستاسو دی نه هر زمانہ حق ستا دی وری چې وړو کې اختر مخ کې غټ روستو دی مخ کې واده به تعالی په هر حال کې کو نلالا زه د واده په موډ کې لانه یم او چې کله مې واده کولو که نه نو زه به ورته خپله خوښه ښیم او تاسو به راته واده وایي لکه بابره دا خبرې پرېږده چای مې پخکلي ته ورشه چای وڅکا او زه ورځم ملک صاحب عدالتونو ته ځي زه په خپله ځان ورسوم دا کپړې به بدلې کړم خدای په امان لالا ته خو د خان وفاداري او زه د شبنم خوبت دنشته چه شبنم مان نفرت ولی کئی شبنم تو این
انتظار گړی ختم شوی خپل رور سره ما میلو کا چې دا واده خبر او سره ختم اے مستر لیبل شوی خو نه او کدی ما غو دی کار پرې خېره زما رور سره لوبو ګډا گې نه دی چې ته به راوخلی او خپل مخ ته به کې دی او خبرې به وسره وکي سو سو سنره سنډا سر زما د رور پلی دو بری پخله کی جبا کار پرې دی ولستا رور بلا دا فرق کئی بلا نہ دا انسان دی خو چی کلا واسا خلق ملاوی گی نو مخام خلق پلی خبری بندی گی خواہ لکہ تا پیلمون کامیڈی دے خبری خوگی دی خلق ور تا وقت دی کامیڈی نہ دے جی بدماش دے اوستا ہونتی خلق واسرا ٹوپک پلاس لری بلاڑی خودے دی داغیو ٹوپک مار مڑ کی چی سیٹ خالی شی او زستا دا پارا ٹوپک مار شم ٹک دا چی سٹ خالی شی نو زبتا خبر کم اوکے مستر نوابیا مصطفیٰ کم سڑے چی زما پا کاروبار کی گوتی وہاں شروع کری مطلب پاکستان کا سرمایہ دار بھی زمانوں کی معمولی سڑے زما بنم اور کاروبار والے غلط ٹکر لگائی دیا ملک گزار خان مرگ حق دے بابا مرن شو سبا بمڑ مر حق تے کفن کے شک تے نوابیا بچے دا ہر انسان دا مرگ نہ پس قبر پر خزے باندھے نم لکھ کی گی دا چاچی قبر نصیب نشی بچے اور دا قبر پر خزے نم نہیں کنا اگر رکشی بابا زستا پا خبر نہ پوئے گم ما تنیغا خبر ہوگا کم سڑے سا دا مرد بچ گئے نا ابھی بچے نن ما تو آیا جاگا سوک دے بابا زو آگا سڑے نا پی جنم وہ تا شکل نا پی جنم آگا چی کم سڑے ویشتہ لے ہو آگا تا پی جنی بابا آگا نا پی جنم بیا زمانی آگا خبر مورا نا ابھی بچے چی دنن نا پس دا کور نہ باہر لانا شی ولی بنا رو سی کاکا بابا دا ہا گسڑے دے کم چما دا مرگ بچ کر ہاں دا گسڑے آو کاکا سا گس خدے زما ہو کولے نو نکلی خدے زکا سے بچ کر چاچے پتا باندھے ڈس گڑے ہو آگا سڑے پی جانی آؤ جاؤ نن بزن و ابھی تو ڈو لگی سکوں چی شبنم زما خواد زما خواد زب پل موبائل پر سرے کرو لیوالو خود دیگر زم اور زما موبائل تا مانا پٹ کرے دیکھا نا نا شبنم لائی زم را بانے ملا گو ما خود آگیر بندولو چستا موبائل پر تا زما موبائل کی سکوں نا
آئندہ دفارا با زما بشن شس لٹشکے نو کرے او نو کرو سیگا بشن بابا ډیر ښه لګته زما په خبرو ستا یقین نه راځي بچې ستا هر خبره په سر سترګو ستا هر خبره ته منم چې هر خبره مې منې نو بیا دې هغه ډرایور ته ووایه چې زما پرسنل شوزونه نه ټچ کوي اوکے مصطفى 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 جي مالك سيد لا تشير تجاري دا خو غالب دی چا چې زما د ژوند بچ کړو ادارې مکوا د دې سړي سر زما په قدمونو کې بکار دی داسې څه ګناه کړې ملک صاحب چې د ده سر ستا د قدمونو محتاج شو دا موبایل د چا دی پته نشته ملک صاحب چې د چا دی راکه دا موبایل زما دی اوس را لته پټه ورکا موبایل ما ته خپل دا نیغ لخکاری اول دی رانه نور موبایل پټو او څه ته ستای را دي مرنا صبری ټول ورځ د حکومت په نوکرۍ کې ستړی شم ستا ځای ته دمې لره ښه لکه ته ستړو ځای ته شپاس ګړه ښکاري چې ته خفه کېږې نو زه به درنه لاړ شم انسپکټر صاحب انسپکټر دا ډمی اشک دا ډمی نه په ډېرو خبرو نه خفه کېږي په ته په یوې خبرې خفه شوې زه خفه نه یم خو ستا د دوکاندارۍ ټیم دی زما د ډیوټۍ او ټیک ده زیموار
اوكي اوكي بابرا جی ملک سے بابرا نن با اسلام آباد تلاشی او بنیگالا روڈ چک شہزاد نبا دلشاد راولے ډیر خدام ملک سے دادے ور پسلانم الکا نن با زما کمر ډیر کول سجاو کی نن با زما دلشاد راضی دلشاد میڈم دمو د پسته سوچ کې لاړې زخپل سی ملک گلزار خان را لګلې پړون دی زلمی زړه ته پریوته ته چې هر څوک زستا به سیب سکو ستانه بز تخپلې لپټې فارز جوړو پستا سی ملک گلزار دی خو زما سی په نن بعد دی ولی چې زستا شکر شو میډم زو تا وینو زچې زو راځي زه پتا په سر راغلی او ته زی خیر خو دې کنه خیر چرته دی ستا تصویر ما د چا په موبایل کې ما تصویر تا د چا په موبایل کې ولیدو هغه ډیر خطرناک خلک څوک دومره خطرناک د کوم خلکو د خور په موبایل کې چې ستا تصویر وو دا هغه سړی نوم ملک گلزار خان دی او دا خور نومی شبنم ده شبنم آغا خو زما جون ده لالا زما جون ده آغا ستا جون نشگی ده آغا دا مالدار او دا بدماشان و نو خور ده او تا زما غون ده غریب مسکین سره لالا تو دا شبنم نه تپوس لکا چی آغا زما باره کی سوی دا آغا جنه نه تپوس سی سجد نیشتا دا آغا جنه نه وارا یعنی مون طول با پیتل که مصطفی لالا زود شبنم او شبنم زما ده او زود شبنم ده پارا دا ټول دنیا فریدم یو خبره په کولو وګوره مازمونه یا شکایت اپو پوښتا ګنې سبب به ډیر خپای خپه نه یم خوشاله د زړګي سره داسه کستر علی گلیو چې پټول لارې ستاره بدمعشی صفاتونه کول صفاتونه زکه هر څومره غټ بدمعشم اوستا غلامم اوستا نوکریم نوکر خو زستایم چې ستا په نیمه ډر ستا خوا کې ناشته زه خو هم چې ټول عمر زما مخې ته ناشته او ما ته ته کتلې دارا ته وایې چې ستا سونو خو هم سما پلا سنو با نکریزی لگی زمانہ با ناوی جوڑی او خلق با سندری وی آو میڈم تانا با ناوی جوڑی گی ولا سنو بنا کریزی لگی خلق بخان دی خوشحالی گی با رشتیا؟ ہاں رشتیا سب بڑیر خپئی پچا پسی پتا پسی ولی زمام سوک عاشق شتا دا عاشق نہ مجنون دے نہ فرحات نہ یوسف نہ آدم ستا عاشق خستا دا غریب نو کر دے آو شبنم کہ یقین دے ناراضی تا ہڈر کوا پورا کوم بے زو نو بیا شک چھے تماشا را واخلا او پل زال بشک کا جس تا دا شکے پتو لگی چی تک کمی خور جو میڈم
ډاډ په سر سترګو ګلډ شه بیا ناراضی دلشاد راغله یو غلام پاسه ته تا دومره مینا راکا مینا خو زمونږ د رنگین بازار نصرانه ده مصطفی خان دلته چې څوک راشي نو په مینا مارځي او سیدی وی دلشاد الو ملک سي زه خو استاد او کوم غلام ملک سي هر څه کیږي چې اوس په دې شبنم واده ضرور کوم مصطفی خبره ته دی په ولې کې ملک صاحب پرېږه چې خپل تعلیم پوره کړي تعلیم یې پوره شوی دی اوس تا بوت د دې خپل وګونه کوزوم ما نه ملک صاحب چې خور او لور پیغله شي دا هغې واده ضرور پکاري اوس څه وکړم ستاسو مشوره ده خدای دې ستا عزتو کې چې زما غوندې ناسیزه نه ته مشوره اخلي مشوره خلک د هوښیار سړي نه اخلي او بیا ته زما باډي ګارډ نه زما رورې رور شبنم یوازې ستا خور نه زما هم خور ده او زه به د هغې په رشته کې سوچ وکړم تا ته به سبا سوار جواب ده زه ټیک ده ته پې سوچ وکړه اوس دوار مور او پلار نه روان دی د شپې تیارې خورېږي زما د سپور ټایم دی بازار ته لاړ شه چڼچور او سنور سودا راواله سیده په ما پسې حجرې ته راځه حجرې ته پوه شوې افسوس چې نوابی زما غوندې غریب نه وی نو ما به د شبنم رشته د نوابي دپاره وخت دلشاد ته دلته ته خو ما خپل ځای ته لېږلې ته بیا چا دلته راوستې ملک صاحب دلشاد اټول عمر خلکو تمینه ورکړی نن پخپله تمینې په تالاش کې در په در ګرځم معلومیږي داسې چې ستا په مرګو تمینې بوت سوار شوی دی خو یو خبره مې واوره دلشاد چې زموږ غوندې مالداره خلک معشوقې خو ساتلی شي د څه ټایم لپاره تا هم مونږ ته پته زمون په نصیب پاکا او خود رشته نشته که زما په اوس کې نو ما به ستا نه د خپل کور خلفیله جوړه کړې وه خو افسوس د دې دنیا پیغور به مې دا سینه غربېل غربېل پرېږده دا خبرې راځه چې د لږ لیبل په نشه کې یو دوه ګنټې آرام وځي شبنم ډیر خنده او خوشحالي د بعض خلکو په نصیب کې نه ته واحد جی نه چې ستا رور ستا رشته ډیر په ښه ځای کې مطلب دا دی چې اوس به ستا په لاسونو نکریزې لګي او ته به د خپل خاوند کو خبردار خبردار زما دلالا پشان کی دی گستاخیو کا نو خبر در لے نہیں
زما یو معمولی غونډه کې ډرایور بابر داسه کې تا د خپل میډم سره غوستاخی وګه دا خو لا یو میډم ده لالا کا داسه لس میډمان نشي کنا مستانه به زار کوم کله نه دې سره نو کر شوی يم دې ما ته هميشه سپکې سپوري ویلې دي ما برداشت کړې دي خو لالا ستا ابي زتيرا نه برداشت نشو بابر بچي د یو مخه الله تعالی سر مخبر سو شو که شبنم زمو دي سي او بیا د دې رور ملک الزار خان زمو ډیر خاطر منم مصطفی خان منم کشر دې داسې وي لکه ستا په کور کې چې پیدا شوی دی زما کشرې خو زما د کور په دیوالونو باندې داسې د شرم سوټې تپلې دي چې په خوا یې څوک تېرېږي نو کوجې ته غټه رومالی نیسي بابره څنګه چې تا د شبنم بې عزتي وکړه که تاسې ورسره ما کړی وې نو نن به یې زما په مخامخ د پردي لون خبرې نه کولې تاسو ډېر بادران او تکړه خلک یې چېرته خفه نه شئ بچی نوابیا که تا زه په خپل زړه کې زینه کم نو بیا به زما رور ملک ګلزار خان ما له بل چا په زړه کې د رشتې کور جوړ کړي او بیا به ته ما پسې خفه یې او زه په تا پسې شبنم ستا په خبرو مې زړه ته ډېر تکلیف ورسېد خو زه هېڅ نشم کولی هرڅه کولی شي کېنو کم کار چې ما په دومره غټ دولت او بدماشۍ کې ونه کړو هغه تا د خولې په خبرو باندې وکړو څه ویل غواړې د دې شبنمۍ د لاسه نن ناموس غیرت او هر څه بدل شول ته به د دې رشته زما په نوم کې مخکې به د هلک کور والا د جینۍ رشتې پوښتلم خو د دې شبنمۍ د لاسه به اوس موږ ستاسو دروازې ته ځو ستاسو دروازې ته مطلب خبره وکړه مطلب دا دی چې ته د شبنمۍ فخې اوس په ستا واده ته د شبنمۍ سره ضرور کوم خو پلار به دې زموږ وزې ته ضرور راولېږي راسه لکه پرتله شب ته روانه شوې تا سره زه نه ځم تا سره به زما ورور بابر ځي بابر ډېر وفادار یې مصطفی د ملک ګلزار خان په غلامانو کې او بیا تا له پته ده چې د هغه ماتې ګولې ډېرې زه هغه یوازې نه شم پرېږدی د وفا په نوم ته د مصطفی مثال دنیا نه ورکوم ورور دې وي هغه هم د مصطفی په شان دی دوست دې وي هغه هم د مصطفی په شان دی بهادر دی وی هغه د مصطفی په شان دی غلام دی وی هغه د مصطفی په شان دی شاد ته د ملک ګلزار خان ملمنه تا صاحب بابر نو مصطفی حمزي ملک صاحب زه به دوباره ملک صاحب خیره کدی پاتې کیږي نو پاتې دي شي ما سره بابر لاړ شي بابر تم پاتې کېږه له څه ټیک نه دي تبه د دې چا سره او تور دلته سر شي کله حالات ټیک شي بیا به زه تاره وغوړم بابره تبه د دې چا ډیر خیا ساتي صحیح ده ملک صاحب څنګه ستاسو خوښه ده زمونږ په امانه ده عمل دلاري مل دی کچری تمام عمل صحیح وي زما خور به نه بدامل کېدا ما خپل خور ته د نصیحت ټول کتاب ختم کړو استاد زینو او بی بی ته بنګال تاسو جادو کړی دی
شاغه خو کو دخلینه غزی استاد زینو به دخلینه نه غزی بیا ما دا پارا سو حکم دے استاد چ سمر دولت پکاری زبردار کم ته دیو سو میشت دا پارا دا لا غفریدا مالا کولی فریدی تب دا لا قز کفریدی چ استاد زی د مکر پچل کی زما خور راګیا کړی ته دومره غټ بدمعاش و مالدار سره او د خپل خور مخنیوی نشی کوي مخه خو زه د ټول دنیا نیوی شم خو چې صدر درم باغی عمل وکا بنو والله چې خپه به دي کبه دي خپه کړی خو زه خدای یم ولی چې زه غریب پیدا کړی کنه د دې خبرې جواب با ما تعالی ډیر خدر کړو افسوس کدال هغه دې پرې نه خدا بیا به دې کفن نه دا ته خوشبو نه خېږي دا سه سپرې به دا باندې وکم څوک دې قبر ته کوزي نو پوزې تبا غوښ رومیان لسی غوښ رومیان راضی زپ سر ڈولے کس تا کور ددر دیر زر کی سپیکر مکا ولید ارشاد کنا چیزرا غلی موٹ دی اپ دے سما کو خیر چ خوف دی نیم چی چا زه خو خیما نو زه تر نفرت کوم خو سوک چې زما خو وختي نو هغه زمانه نفرت کوي زړه سره دار څه په نصیب وي چې کله نصیب بیدار شي بیا نه خوخه ګوري او نه ناخوخه نکاح بي تړي دا ته ما ویلیو کنه چې زما لالا د وزیرې قابل دی نن درته زما لالا داسې خبر وکا چې دا ګاڼي کرخه ده ته د ارشاد حکم کو منو کنه ولې دې نه منو خیر دا زمون خیر خوا ده زه کار پسې ورځم ته د ارشاد خیال ساته ولی چې مونږ خو ملک گلزار خان د دې باډی ګارډ ساتلی بابا را نن خو راته خپل زړه خبر وکړه زما په زړه خو ډېرې خبرې دي او څه پرې ده دا راته وایې چې چېرته دې مینه کړې ده مینه هغه خو د سره انسان نه دی چا چې مینه نه یې کړې ما هم په دې ګنده بازار کې د مینې په کتاب کې خپل تصویر ولیدلو اوس به هغه تصویر همیشه همیشه د پاره د خپل زړه په فریم کې لګو بیا څوک دی هغه بختور ته شاد ما هم د مدورا سره یو تصویر په خپل زړه کې ساتلی څوک دا هغه بختور راس کے ساتھ دلے شی دو بو بین راس؟ ہاری راس زبستہ راس تم اچھا نہ پارا پڑ ساتھ زما دا سیب خور شبنم زما ڈھیرا خو خدا تاثر مینا کئی؟ نا پیو کارو کام رشتہ بر پس ورو لے گا دل شاد زمکو آسمان نہیں ہو کی گی ہو کتن میں مدد کے نوزے بیرو تختو سم ازرہ پا تارا گلے دے اوستا ازرہ پا غیر آگلے زب اخبر زرد خاطرہ ستا پورا پورا مدد لارچہ رہے والا زستا مد گری او مانے دی رنگین بازار رنگین خان جوڑ کو زا خودر تا دا سی کاری دا خدا سی کار می در سرو کو کم کار چی دا پاکستان وزیر اعظم عمران خان دا ہندوستان دا وزیر اعظم مودی سرکی سرک خبر دا کشمیر وا او جیبا دا دلی بدست کن you
په شام را باندې دسوکو زما په دې زړو اړوکو کې لا دومره طاقت وو چې په دوو ګوتو کې مې دنه سایسته شو خو زما دا هم پکې صحیح بغیرتو او کتلگانو او کارسو سنیا تو خوی اروس خط کلی کنا دکا گا خودی دی او بخا خوب خیب دینا ولی که خلق پل اولاد تا نیغ نرخی دا د خپل زوی د لاس نه کتاب واخیستو او پردی لوپټه دې ولې په لاس کې ورکړه لوپټه خو یې نصیب نه شوه خو د کفن مې محتاج کړې سایه تا وای نور محمد چې ستاده هل چا کو ملک سے بابر شاہ دمو تخت بابر ما په خوده قسم چې ژوند نه باندې پرې نه دم ژوند
د پاره ما خپل کور ته بوزا ما خپل روح له بوزا ته خدای خاطر وکا ما اے نو خوزستانو کریم او نزدا ڈریور چستا پا اکمونو بچلے گم تب اوس ما سارا ام دلتا اسے گی ام دلتا انسپکٹر صاحب کل چ انسان بھی پردیشی قانون پر زدار جوڑ سی زنن ستانه دخپل کور پر دما تون مالک صاحب زور سیدم د دې خبرو دا ځای نه دی تانې ته به راشي اف آی آر به وکړي بیا به روز ستا ملګرتیا وکړي سرزر مې مدد وکړه کلي دې دنیا ته به د سترګو د خوتلو پاتلی شم ما خو تا ته ویلي وو چې دا ګنده لرې پرېږده خو خیر زه به ستا ملګرتیا کوم که دې خوښه وي نو موږ به در اوس لاړ شو دردارا خیر چرته دی ما تاسو په خپل کور په شاته وری کې لکه د خپل ورونو ته ساتلی وو نو بیا ولې تاسو دنیا په مخه را مشوي ما خو تاسو د پاره خپل پردي هر څه پری فوډو نو بیا ولې تاسو دنیا په مخه را مشوي ولې دنیا په مخه را مشوي ملک سي کمه ورځ زما د وجود نه دنه مکارمه یې ومیره واشه هغه ورځ د الله تعالی زما صبرن چدی صبر دا خو ستاسو د غریبانو چل کیرا محفوم خو دی نو هله به جواب کم چې خپل کشرور بابر او زما خور شمنم زما مخمه خود بابر او شبنم داسې کوم کار نه مکړي ملک سیب چې ستاسو مخمه خود رو رو خبرې کوا ما ته حبيبه دیوارونه دومره مضبوط او ډبل نه دي چې ستا اواز په خپل سینه کې دي او فاتح شو کارنامه مستارو بابر تاسې کارنامه کړی دا چې کچري سرګند شو نو سوشل میډیا والا با د دنیا په کوټ کوټ کې مالیت کی د دنیا په کوټ کوټ کې هزار خبره کوم ملک سي ګني زړه مې پړک شوی دا زړه بچي یا نو زما زه یو کفر پچاو زه یو چا سره د ستو کو دلګې دوه بینه خو ضرور بابر زما خو شب نه مو
شبنم زو قسم ستا ډریور يم ستانو ګر يم ستا غلام يم خو بس ما ته يو يو زلو آیا چې ستا سر مينو کوم يو زلو آیا شبنم زستا خوښ نه يم کنه تمانه نفرت کې کنه مانه نفرت کې کنه چې څه بولار شه یار مشم زه شبنم مانه نفرت کې مانه نفرت کې راده وستا او رام وستا تارا تلار خدا ما پتگو بو تارا دوایا چه مصطفى نلاسا مصطفى دخبل سيب غلامي كي غلامي خو ما هم دشبنم ميدام كولا ويس خوان ديو نكو بابا را زرم ساجي بشه دي تورو سبين نبوري خو ورزي بي دلشاد ما دي بخده قسمي ما چه سمرم نوكري كده دا دشبنم دا دوف ستر خدا پارا مي كده دا ما چم دونا غٹ کا دمون چت کده دي صرف ستاد دوف ستر خدا پارا بابارا تا شبنم خوخه دا خو زما ته خوخه دا سوي چې کله راسي می تلی دلې نو سترګو نه می ستا د سینې لري کی دا خبره پرې دا خو دې خبر چې زما لا لا بچر ته یو په سه حال وای مصطفى می نه نشو ستا خالي نه سره خالي او مالک سي زه خالي نه ته واحد انسان یې چې چېرته لاړ شي نو ګټه ستا یې نن دې بیا ولیده بلاد مخ ولیدو ملک صاحب چې کشر به د ملی شي او نصیب خوار شي بیا د غټو نه غټ خلک هم د بهلاف ښکار شي اوس په څه کېږي مصطفى څنګه چې ستاسو خوښي ملک صاحب مصطفى به دې صبر صبر څنګه وکړم غیراله د بیزته داس شمله وتړله چې د کوم دروازې به ته کوم د دنیا خلک مینه مو کوي تاسو مالي او چانس به خاطر دې ملک سي سبخه یې داس یو چانس نه لږ چانس نه بدل کړم کوماله جوړ دی اورا لا شا د هر دن شي را پیدا کا یا الله داس به کوم شوی او ما به دم نکی ما به دم نکی بالا داس مکی په مخ بوم به مړې ته خندې پسر شو ګنا ستا نه ستا ده زړه ده سر په ټول وجه کې بچای او بچا چې غلطي وکي نو معاف کې دو نه دلشاد غلطي شوی نه لا غلطي ما په کس کړی دا کله نه چې شبنم مولیدا نو دا ها غوړه غره تر نه نه پوري ما صرف داغه تصویر د خپل زړه په چار دیواله کې بند کړي لارد ته زخم او مل په توګه نو بیا را ته زر وایا موبایل دې راوالا او خپل رو مصطفى ته دې صفا صفا وایا ولی چی خپل وینا خپل وینې د سلګزه لړی ټوک وای ستار اور به ستا خبرو مني او ستا منزل به آسان شي خو دلشاد مارور د ملک گلزار خان وفادار دی حسنا غنه د وفادارۍ په میدان کې د خپل لور مینه هیر نه شي مینا او مینا یو تر بل ډیر زاري او ستارور مصطفى تاسو ډیر ډیر مینا کوي الو
بابا را چر دے تے دلشاد دے بارہ خانہ هغه د ګناهونو جنډې د چا د لاسه چې موږ په دې ټول کلي کې په شرمونو شرمېدلي اوس ته ووایه لالا چې ده ته موږ څه سزا ورکړو څه سزا خور دې چا دا ستا خوښه ده چې ته نه څه سزا ورکې ورکړه تمي دا سزا خوخة دلالا دا تمي په میږي باندې خپې خاوته تړکی خو دا تاسو کوم خلک یې څنګه خلک یې تاسو چې د ځان سره سره مونږ هم بیزه تکړي مونږ هم بیزه تکړي بابرا بابرا مصطفى دلشاد بابر چرته دی هغه دی بابرا ما ته وایې چې کشر بیبي چرته ده لالا کشر بیبی نه بابی ورته وایا تا چرته اورېدلی دي چې په شل کې د شړی پیمون لګي تا چرته اورېدلی چې اسمان ځمکې ته راغوشوې ظالمه چې په کوم تاریکې دی وخوړه تا هم په هغې کې پکې خوړه چا چې مونږ د سر سوری راوړې او دومره مینه راکړه ظالمه تا د هغې سره نمک حرامي وکړه نه لالا ما هغې سره نمک حرامي نه ده کړې ما خود هغې خدمت کړې او تا د هغې په اشاره باندې پردي بچې اطمینان کړې دا خبرې پرېږده خو راته وایه چې شبنم چرته ده مصطفى ګنا ستا نه ده ګنا د ملک کوزار ده چې د مار بچی په غېږ کې پیدا کړې وه ګنا ستا د ورور بابا نه وه ګنا زما وه ما دې زاس پلي هغې لن څه درما ته ګنا ستاسو د کار نه ګنا زما چې د بازار یو سم دلشاد لمی د خپل زړه په چار دیوارې کې کولو منډې وړې دا هر څه ما ځان سره په خپل کړې دي په خپله نه شبنم راوړه لا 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 ل
تتوت التقرير كيف دو تبى تقرير نو تاسو داس لګو تاسو خو زما ورو نه وای تاسو ما په کوله ما د خپل خانه سینا شلولې و ما د شپنه و د بابا سره کاو د بابا سره کاو آخر تکر بلا میدان میں جوڑ کو